بسم الله الرحمن الرحيم. کم کسان د پاسېدو کوشش کوي هغه کوشش کوي مخې ته مه راځي هغه بس بیا شاته کښېنئ چې بیان کې خلل نه پیدا کړي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. لفظ کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو اور یہ سب ہے کہ خطر اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ آل بیت سے پیار بہت ہے پنیرد عبادت دروچ سے دلوائے اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلا آل محمد کما صلی اللہ علیہ ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید انتہائی واجب الاحترام ارباب خاص و عام بالخصوص خطیب مسجد حاضر احاد عزیز شخصیت حضرت اقدس مولانا قاری عبدالوسیم صاحب برادر مکرم میں زبان مکرم لائق صدر احترام جناب مولانا قاری سیاب صاحب لائق صدر احترام ہر دل عزیز شخصیت جناب قاری عزیز اللہ فاروقی صاحب دیگر موقع تعداد علماء کرام طلباء اعزام سکول کالج پروفیسر ٹیچر سٹوڈنٹس اساتذہ کرام دے مسجد نکیر چا پیرا پکورن کی دکورن بچا دیوارے کی باہیا با پردہ با وفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات تاثرات طالبات سرکاری اہلکار اور مؤسسین علاقہ سوار تانا اور انتہائی غیور عزت مند مسلمانان موقع مناسب سر مختصر انشاءاللہ پورا سر چند گزارشات بائی روڈ نہ بائی ایئر سٹاف محمد کے خودر والا آمین اللہ کے دطول سلامت نور ضرورت آیت کریمہ تلاوت کے دخل مخصوص انداز کی داغی وضاحت کر پر مستحب توجہ بارم. اللہ رب العزت قرآن عظیم الشان کی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً وَإِذْ قَالَ أَوْيَاد كَمَا دَوَا كَلَ چِلُوِي رَبُّكَ اسْتَارَكَ اشارة محمد صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ
حیثیت د خادم سره سمندرونه پیدا کړ، په حیثیت د خادم سره حشرات العرش پیدا کړ، په حیثیت د خادم سره زناور یې پیدا کړ، په حیثیت د خادم سره ستوري پیدا کړ، په حیثیت د خادم سره چاند سپوږمۍ میں مہتاب آفتاب یې پیدا کړ، په حیثیت د خادم سره تمام کائنات رب کائنات، په حیثیت خادم، په حیثیت نو کا پیدا کړ، جو ټول کائنات خادمانی نو مخدوم مخلوقی چې دا ټول کائنات نو کرام نو کران نو کرانی نو ابصار مخلوقی نو الله دا ابصار پیدا کړ چې آدم پیدا کړ، ټول کائنات په حیثیت نو کا، ټول کائنات په حیثیت خادم، انسان په حیثیت مخدوم پیدا کړ، اسمان ستا د پاره، زمکه ستا د پاره، نور ستا د پاره، سپوږمۍ ستا د پاره، ستوري ستا د پاره، تمام کائنات رب کائنات ستا د پاره پیدا کړ، ستا د پاره ان دنیا خلقت لكم، دنیا ستاسو لپاره ده، وانتم خلقتم للآخرة، تاسو الله آخرت نه پیدا کړی، سواد لپاره نه، پاکستان لپاره نه، آخرت کے لیے ہو، آخرت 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 لپاره، تا لپاره آخرت ورک، ولن آخرت خیر من الاولى، دنیا نه درته آخرت غوره دی، د دنیا نه آخرت غوره دی، فرشتو اعتذار اعتراض وکړ، اتجعل فيها من يفسد فيها، هغه سور پیدا کوي، خونه بسي به کوي، بربریت به کوي، دهشتګردي به کوي، خلک به چاتان وي، اتجعل فيها من يفسد فيها، خونه بسي به کوي، اور ذکر منکم کو، تسبیح منکم کو، تقدیس منکم، ستا بلائی کو یعنو، ستا ذکر کو ربا، رب نے فرمائے گی انہیں آلم مازرا علم شتا، پاہم شتا، پویشتا، پریشتو، تا سر علم نشتا، دا پریشتو دا علم نے نبی اللہ تعالیٰ کیا، علم والا سیر کامل علم رب سر دے، چا سر آیا، چا سر سبب سچن کی گئی، رب نے علاوہ جاتا پتشتا تب خالق ملک او دا رب تا پتر جو سوک پا چیرے گا سوک پا نازلی ایسا کل گنا ہوا رب کا پتر ستان نتیجہ نہیں زائی پا بات کیا روز رب بے سلک کرے دا توجہ اللہ آدم علیہ السلام تا علم ہوئی وعلم آدم الاسماء کلها ثم بندر تو اختو کی سوائے شادو
اسی گپ کی ورتا ہوئے دا شادو بچیا نو خوشکی کی نو سرجی تو تو پڑھاتے ہیں دعوت مانگا آدم آبلا کی کتا بلدہ ہوں دا آدم علیہ السلام ہوئے ہوئے آدم علیہ السلام دعوت کا کاوی انسان پہلے بندہ بندہ ہم الحمدللہ بنی آدم ہے آدم کے اولاد ہے بندر کے اولاد نہیں توجہ دا آدم علیہ السلام دا اللہ کے اوپر سی ورکم دا علم استقل وعلم آدم الاسماء ثم على عرضهم على الملائكه فقال بي فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين کپدی دا کی مشتنی ہے چتا جالو بھی ہاں مایو سے بھی ہاں خون ریزی بکری نو ددی نو نو کتو دا نو نسی دا نو نو نسی سی بھی توجہ آدم علیہ السلام لا علم پرشتو سو بھی سبحانکا لا لا علم لنا لا علم لنا بچہ سراوت پرشتو بھی لا علم لنا موسا علم نشتا لے ایا کس باس کو ماوتی چھتا باس کے وہی ماوتی تسالیم وہی نجی بیم جاہی کچھ آئیم نجی نو جاہی شکر نا باس سلکی خیرن کا بچہ تاچو لا علم لنا پرشتوی لا علم لنا نا آدم علیہ السلام تا لا علم ورکو اے جسے تسلوڑی دلی پرشتو چا تسید لکھنیو آدم علیہ السلام چا پا مدر باندی اللہ اس جدو لی آدم اس دلتا علم دی با علم والا تعظیم بکا با علم والا احترام بکا با علم والا قدر بکا علم کا پخن نظر عالم کا پخن نظر بورا توجہ ٹول پرشتو سجدہ اکڑا اور ٹول پرشتو سجدہ اکڑا الا ابلیس کم خیلن انکار کم الا ابلیس دا عالم توحید بارا سوکی پا عالم پا گزار بارا سوکی ہاں اب دا آدم بچی نہیں اب دا ابلیس بچی آدم نا انکار ابلیس کری یا دا ابلیس سوریت کری تاچو پہلے سجدہ پر رشتو اکڑا رچے دا علم والے احترام چا چاو کو چا دا عالم قدر اکو راشے واخلی دا عالم قدر وکا اللہ بستا قدر کئی دا عالم قدر کوا اللہ قدر کئی توجہ انعامات شروع شا فرسٹ پوزیشن سیکنڈ پوزیشن تھر پوزیشن ممتاز جری چیتن چیتن دا کیٹیگری دی توجہ پہلا انعام حکم تعبیر مشر پہلا سجدہ چاوکڑ جبرائیل علیہ السلام علی جبرائیل سے براشا انعام واخلا سمرا واخلا کریڈٹ واخلا عظمت واخلا رفت والا ڈیوٹی میں در کر خوشحال شم درنا سے ڈیوٹی ورکڑا رب پر میں جبرائیل دنیا کا جسم پیغمبران لکما اگر تمام پیغمبران تا وحی اولن رول دا ڈیوٹی میں تالا در کم شان دے پا پرشتو کی کمی پرشتی پیغمبران تا وحی رول دا پسٹ پوزیشن پسٹ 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 توجہ دا تقسیم انعامات کے زمان سکول کالج یونیورسٹی کی یا مدرسہ کی نہ ددی انعامات و ابتدا رب کائنات کرے فرسٹ پوزیشن سیکنڈ پوزیشن تھرڈ پوزیشن انعام ورکا چاچا خکار کا غلی انعام ورکا مجرم نہ سزا ورکا مجرم نہ سزا ورکا دے سر پماشرہ کے عدل رازی انصاف برازی امن برازی امن کا پارمولا یہ ہے مجرم کو سزا دو اور اچھائی کرنے والے کو انعام دو انعام عجیب بات ہے ناچنے گانے والے کو اچھا گانا گانے والے کو ایوارڈ ملتا ہے ایوارڈ بڑے بڑے وزیر ایوارڈ دیتے ہیں ماشاءاللہ ملک کا نام روشن کر دیا شلوار اتار دیا توجہ اس کو ایوارڈ ملتا ہے جو بے حیائی کو عام کرے جو بے دینی کو عام اچھائی کرنے والے کو انعام ملنا چاہیے توجہ اور دوم پوزیشن میکائیل علیہ السلام تو میکائیل علیہ السلام دا سے کریڈٹ دے دا دی امت کریڈٹ دے میکائیل بل چاہتا نہیں دے ملاو سشی
الحمد لله الناس في مكمل قران الله تعالى ميكائيل عليه السلام پتندی باندې مناقش او خان صاحب سره تاسو خبرې کې ملک صاحب سره نواب صاحب سره چیرمن سره چیرمن سره توجه چیرمن سره اور اور ظالم سره ظالم ناظم سره جب خطا شي کنه توجه او د پیغمبر د موسی وارث او مولا د دې بدل بدل نه الله عالم ته سبب کته عالم توحید دی وک عالم پشان کی دی گستاخی کرا اور سواد والو توجہ دا عالم پا ادب کی بخانہ دوائی دا عالم پا ادب کی بخانہ ایجی سیب یو ریکویسٹ کوم کم لیڈل چی دی وقت ستا دی وقتی چه چا نوٹ ورکے ورکوا کم مولا نوٹ نو ورکے دا زن جدا مسئلہ کم از کم دا عالم دا علم دا گل دا پٹکی قدر ورکوا کن تا تم رسپکو کتر تا پا سیاسی تیش کتم را راغلی پدی گومت کی دا شرابی دا چرسی دا پوری دا زانی ظاہر نہ مسکی مخ کی بہ چا بنا کر نہ دا الکان نہ بیزوگان شادوگان جو شو دا مشران سپنگیر نہ بے خنزیران جو شو ظاہر بے مسا شو اے جسے اس کے چا کبیرہ گناہ پکڑا دا ظاہر نہ مسکی سپی خر خنزیر تے نہ جڑے گی نہ جڑے گی دری وجہ نمبر 1 دا زمانہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برکت سبحان اللہ نمبر 2 ظاہر نہ مسکی کی دا زمانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ سبحان اللہ اور نمبر 3 جانا تو گناہوں سر خان خنزیر زکہ نہ جڑے گی دا دی امت اہمیت سبحان اللہ انتم خیر امت خیر امت اے جسے زتا سو خبر تو دا سوشل میڈیا ٹچ کی دا شرابی نہ خر خنزیر نہ جڑے گی چرسی پوڑے گی نہ خر خنزیر نہ جڑے گی دا ظالم نہ قاتل نہ خر خنزیر نہ جڑے گی نہ تے دا عالم پر مخالفت کی تم را تیش کرا لے تا دا عالم دا تصویر نہ سر کٹ کا دا خنزیر تنے سر دے یوزے کا پتیس کو بھی شیر کر تا دا عالم دا تصویر نہ سر کٹ کا دا سپی تنے سر دے یوزے کا پیس کو پاند دے شیر کر تا دا عالم دا تصویر نہ سر کٹ کا چدا تو چا پسی منزو نہ کیدا ڈم دے داستا دا زمانے دا عالم دا ڈم دے دا ہر دے دا ہنجر دے ظالم تو کو انکار ظاہر نہ مسکی او دا عالم پ ادب کے بہانہ دا وای دا عالم پ ادب کی بہانہ دا بلند دا عالم پ ادب کی شیخ سر سقط رحمت اللہ علیہ رحمت الواسعہ و پاچھا چاپ خوب کیوں نہیں دم ماں فعل اللہ بکا اللہ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ فرمایا شیخ سری ہوئی اللہ ذات کو دعوانا چھ او سری اے بڑا بخم دے خوبا یمین نے کہے دے بخم سری ہوئی توجہ میں حجن و عمر و صدقات خیراتوں شرب پس میں بخی وی رب نے فرمایا سری پدا سینے کے دے بخم چ پرشتو تم پتہ نشتا سبحان اللہ او اس بارو جا کے چوں خلق سرن دا کو یو تروڑا ول چ ورکو ن تصویر وتے واخلو چ پ فیس بک شیر کو چ مام تو لا کڑے دا مام تو لو کڑ کجوری نے وار کرو او تصویر تی والے دا تروڑا کی بیا تا خپکی ہوتا بس ابا در کر اپ نے بڑے بڑے پ یو تروڑا لس کسان پ فیس بک شیر کی توجہ پدا سی نیکے دی بخما پرشتو تم پتہ نشتا ربا پس نیکے میں بخی وی اللہ پر ملچ سری تا دا نیل پا غارا کین اس دی لستونی دی برا کرو او دس چاردام دیکھو نو اوبلان دی خکتا بایدی خکتا امام احمد رحمت اللہ الناس تو ستا پاس وکرال پرشتو تم پتہ نشتا پا خلوم میری میلی توجہ ستا پزړ کړه چې زما د اودس او په عالم دین طرف ته بېږي دا خلاف ادب دی خلاف مروت دی خلاف اخلاق دی شیخ سری ته د امام احمد د ادب د وجه هغه سینه پورته شوې پاسې دی لاره کته کې راستي امام احمد بار پاتې شو شیخ سری ته یو عالم قدر وکړه زما ستا قدر کوم
خل د عالم په ادب کې ستاد مسلک دی یان دی ستاد جماعت دی یان دی ستاد پاکه دی یان دی خو عالم خو دی دی ګیر ته وګورا دی پټکی ته وګورا کم سے کم د بیر ګیر د پټکی د علم د وجه د قران د وجه ورته سپانک دا کاری سے روان دی دا مولانا سے روان دی دا په سے روان دی توجه ما ته خو په خبر پښتو غای کړم سو کرا ته وې چوي سو کرا ته وې وزي پو علي مال په ور راک یا کوم وزي پو علي کړه تاسو نن وزي پو علي ته نصيحه اندا پراټه مې ناشته مې نه کړه تاسو وزي پو علي زه ته کړو قسم دې لاس خورم وزي پو او دا مشري اسلام پسې ګرځم دا ملک امن او امان پسې ګرځم توجه وای ما ته ټکړو واده وای ما ته وزي پو واده وای زه وزي په خور مولای ما ته په وزي په پهار دې ما ته په ټکړه پهار دې زه په ټکړه مولای شم زه په وزي پو مولای شم ما ته جامعه محمدیه ما ته مول خیر مدرسې نه کیر چا پیرا د خلکو دروازې ډه بولې ما هغه هم چا ته خیر اذان نه کړی خپل ورځ چې په ما باندې چا گزار کړو هغه مې درل د الله درازا د پاره مالک سبحان الله چې سه دا ډیر نسره وایي ډیر نسره وایي پلار باندې کو مونږ روغو چرګو پیسې نه کیږو کله یو ته ریکوست کو کله بل ته درخواست کو چې تر گزار کړو ماپ کا ماپ کا ماپ کا سبب خلکو مفتي سردار چرګو روغو پسې ګرځي خپل ماپ کو نه کوي بل ته وایي ماپ یو کا ما الحمدلله د الله درازا د پاره ماپ والعافين عن الناس دم ومیرانو صفات خدا دې در گزر کړي ما پی کړي
چې آیات وویل او ته د الله رضا لپاره یې مات کړ. سبحان الله. عمل یې ورپسې ان الله والله يحب المحسنين. الله احسان کوم کو سره احسان منکای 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 يحب المحسنين منکای دی ورته وی احسان نیم در باندې وکړه ز آزاد وکړه. سبحان الله. داسې عمل په قران داسې عمل په قران انته په اوس بدر ما سلطان موږ کې وایو چې ونخلع ونترك من يبترك څوک چې پوجور کوي ګناه کوي ونخلع موږ دا غینه جدا کیږو ونترك او موږ ترکو هغه سره تعلق ترکو دروغ جن دي ونخلع ونترك خلا جدا کیږو تی او پرې دوا خلا ما یو تر کې څوک پوجور کوي په دوای قنوت کوي چې پرې دوی ابیا وسه یو زه تاش کې قضا اچ بازار ولا ګورا یو زه شطرنج به یو زه کې لډو یو زه کې او اوس خدای یو لډو لایو درس لایو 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 دا او جی لایو بچا سلامت وي او جی لایو توجه دیو جنا معاشرہ کے امن و امان دپارا کبھی کبھی مظلوم بھر کر زندگی گزارو گے تو انشاءاللہ عزت ملے گا. در گزر کوا معافی کوا مطلب علماء قدر بکو ٹھیک تھا انشاءاللہ قدر بکو انشاءاللہ ہاں دے امام تنخواہ تو گورا دا زمان چھ سمر تعلق نے مونگ دا تنخواہ مطابق عزت کو نا 18 گریٹ افسر تنخواہ زیادہ ہی سمت وقت سر جی ایس سر جی سر جی سر جی سر جی ارے کہ تجھے سر جی میں ندو وقت پیمشتا کدی خپویلر تازار ہوگا کلا کل تخپی جن بوائی کنا سری جی توجہ اور امام امام تنخواہ کم ادا نن مگ میار تنخواہ کر زمولی چرا چا تنخواہ دی رہی داغی مطابق با عزتی چرا چا تنخواہ نہیں داغی با عزت نہیں توجہ امام تنخواہ راشد دا پاپ دا پادری دا سکھ دا عیسائیانو دا ہندوانو دا امام تنخواہ اور بیا دا خوار مولا تنخواہ نما دا خلق وظیفو والے ٹکڑو والے ما دا جامع محمدی نگیر چا پیرا کورن کی دروازے ٹکول دی تاسو خودیو بخا وظیفہ را اڑے ما دا چنگ والی ما وظیفہ اوخت دا ہما سمی ما دا وظیفہ راکے قران زده کوم مله دوسی پاره مله ټوکړه راکه قران زده کوم مله وځي پاره کې زو وځي په خور مودایم ټوکړه مله مودایم توجه چا ټوکړه راکړه چا سړا راکړه چا د خپل دروازې مخه ته نیکړه ما په ټوکړو قران زده کړم تا ته ټوکړو وځي په واره بیا کې خو اورم امام د امام څه تنخواه تنخواه څومره څه مو ها هر دونه ساونه ډبل کومه ده نو کله شه پای مړي 8000 په 10000 تاسو چاله چینې ساته وای کله کې سپینې سپینې مو وای کې جوړ کړی سپینې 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 مو وای کې جوړ کړی هغه من در دی تا سپینې سپینې وای ما او جوړ کړو او سواد دانه والو را شکتا دا یو او جوړ کړو سپینې سپینې وای ما امام تا خاطر زار او دا یو کس وکړي هلا سو سو کې را وړي سو سو او د جمعه ام اما می خبره کوم ها سو کې زار تا وه ما او که چا کې زې زار ته تا وکړي دا چا ایو مې زه به خپکیږم وای زه به خپکیږم وای زه خپدی ته دې پکې خپشه 101 زه به ستاسو چې ته خو شاهد کې پکې ما تا ور ته وایو زه کو یاد وکړ یو کس را ته وچی ډېر خو بیان دی وکړ خو زما د طبیعت خلاف دی وکړ ما ورته وټ از مین اپ د طبیعت مونږ شریعت پابند کړه
شریعت شریعت سپابند شریعت خو خوځو کوي درځم د پښه سپابند شریعت سپابند شریعت مونږ د طبيعت پابند نه یو مزا پابند نه یو ابا ځخه یان چې زما طبيعت داسې دی هغه په مسلمان د مزا داسې دی انا کله درته شریعت یا د تما د طبيعت نه نه دا شرک به نن طبيعت او موږ د سنت پابند یو کده ریواج پابند سنت پابند کده بدعت پابند سنت پابند تاجو سنت اکم سنت پټ کې سنت دي نه ته ولي فار ایگزامپل اسې زوګ د پروايم ها نور تاسو مو طبيعت طبيعت تاجو زوګ د پروايم یو قاری شه تاسو کړهن کیدره تلاوت وکړه ما کې قاری شه زبردست تلاوت خدا پټکې یو چې قاری شه حافظ شه د صاحبانی کی کنه امين نو لاسه د صاحبانی کی یو کنه پټکې وته پسې پته لسه وکړه خپا کې مې اسلام حضور چاکو دا ته توجه کور کې ته پوره ده توجه ما ته قاری شه ک پټکې دی نو واته وچی فرض واجب خو نه دی سنت دی نه دی پکی لکه سنت ویل نه دا چې نه دی پکی پتاړه کې سواد کې چې ماشوم پیدا شي په و مراد ډاکټر نه ایله بوزي وې دا ماشوم څه چل دی سنت سنت څه چل دی ما وی چاو دا نه چې راشه دا ماشوم فرض دی راشه دا ماشوم واجب دی.